نظم بهللي مینا. نن ډېر عمرونه پس 3-4 کلونه پس ښاپیرۍ کلي ته راغله، لیونۍ کلي ته راغله. نن هم هغه شان هغه وه، نن هم هغه شان ښایسته وه، نن هم هغه شان خوږه وه، خو راغلې مېلمنه وه. د پلار کور ته یو څو شپوله د ځوانۍ تېرو لمحوله. د خدای کار دی هغه شانتې بیا د کلي په کوڅو کې ناڅاپي مخې له راغله. ویلې څنګه یې مجنونه، وخت دې څرنګه تېرېږي. ما ویل ښه یم خو ښه نه یم، زړه مې هغه شان خوږېږي، تېر وختونه رایادېږي، ستا یادونه رایادېږي. ما ویل ښه یم خو ښه نه یم، زړه مې هغه شان خوږېږي، تېر وختونه رایادېږي، ستا یادونه رایادېږي. دی ویل وخت هسې هم تېر شه، ته هم کور ځان لا آباد کړه، ژوند په یاد خو نه تېرېږي. ما وی ته څنګه یې وایه ستا د زړه زخمونه څنګه دي، وخت یې څرنګه تېرېږي، تېر وختونه در یادېږي. دی وی ښه یمه ګلابه ژوند مې ډېر ښکلی تېرېږي، ښې جامې شته ښه خوراک شته، ډېر ښکلی کور مو دی ټول پوخ دی، نه څه یېره د باران شته نه څه یېره د توپان شته، نه څه یېره د باران شته نه څه یېره د توپان شته. شهزادګۍ د خپل محل یم راته هېڅوک نه یادېږي، ما وی څنګه درنه هېر شوم عجیبه ده نه پوهېږم. ستا د خپلې خولې لوظونه، ستا وعدې او قسمونه، ته خو ډېره عجیبه یې، ته خو ډېره نادیده یې، ته خو ډېره بې وفا یې. دا مسکۍ شوې یاده که رښتیا مې درته ووایي، ته به هم رانه خفه شي. په پردي کور کې اوسېږي، په پردي ځمکه آباد یې، د پردي اسمان نه لاندې لیونی در په در یې، ګریوان څیرې سرببر یې، دا ځلونه بدنصیبه د غریب سړي اولاد یې. ته خو ځان له یو مزدور یې، بیا په څه دومره مغرور یې. زه په تا مینه نه وم، زه په چا مینه نه وم، تا به وې که ماته خاندي، ما به تا پورې خندل. زه په تا مینه نه وم، زه په چا مینه نه وم، تا به وې که ماته خاندي، ما به تا پورې خندل. او که بل چاته واده شم دغه لیک خو ازلي و، بل د مور او پلار مې خوښ و، پیدا شوی شهزاده و، په هر څه باندې پوره و، بیا ستا نه هر څه باندې ښه دی. کور یې خپل دی ښه مالدار دی، د دې وخته خان اولاد دی. ته خو ځان نشې ساتلی، خپل کور نشې جوړولی. ما د اوښکو ډکې سترګې ډکې ډکې وساتلې، دا لګیا وه زه روان شوم، اراده مې زړه کې دا وه چې خپل ځان ایسته کې مړ کړم، خودکشي وکړم، پناه شم، د دې ټولو خلکو هېر شم، هسې بد وخت یمه تېر شم. ما د اوښکو ډکې سترګې ډکې ډکې وساتلې، دا لګیا وه زه روان شوم، اراده مې زړه کې دا وه چې خپل ځان ایسته کې مړ کړم، خودکشي وکړم، پناه شم، د دې ټولو خلکو هېر شم، هسې بد وخت یمه تېر شم. خو چې کور ته واپس راغلم، خپل کور ته په کاته شوم، بس بیا پوی په ژوندانه شوم، حقیقت راته معلوم شو. خو چې کور ته واپس راغلم او خپل کور ته په کاته شوم، بس بیا پوی په ژوندانه شوم، حقیقت راته معلوم شو چې هر څوک په خپل ځای ټیک دی، دې جینۍ ته ګناه نشته، ښاپیرۍ ته ګناه نشته. هر څوک ښکلی ژوندون غواړي، هېرول تېر پرون غواړي. زه به هم خپل ځان بدل کړم، زه به ټول یادونه هېر کړم، زه به تېر وختونه هېر کړم، نوی ژوند به بیا شروع کړم، نوی مینه به پیدا کړم، دا تیاره به بیا رڼا کړم. زه به هم خپل ځان بدل کړم، زه به ټول یادونه هېر کړم، زه به تېر وختونه هېر کړم، نوی ژوند به بیا شروع کړم، نوی مینه به پیدا کړم، دا تیاره به بیا رڼا کړم. خور را خور ځان به راټول کړم، دا خپل خوږ زړه به ټکور کړم. خور را خور ځان به راټول کړم، دا خپل خوږ زړه به ټکور کړم. د یو بل سپرلي په غېږ کې، د یو بل ښکلي په نوم، د بېللې مینې عزت کې، د بېللې مینې عزت کې.